د مهربانه څښتن تعالی په نام السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاست؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل درسونه هم په منظم شکل سره تعقیب کړئ. راځو خپل درس پیلو. لکه څرنګه چې تاسو ته هم معلومه ده، زموږ تاسو د تیر درس موضوع پنځم څپرکی پیلو، چې موږ تاسو تیره موضوع کې د رڼا خواص او همدارنګه نور او لیدلو په اړه خبرې وکړې او هم پیژنده دا چې موږ تاسو شیان وینو. نو د څه شی ده؟ دا یو رڼا ده. موږ تاسو وایو چې رڼا خپله یو ډول انرژي ده چې د شیانو د لیدلو سبب ګرځي. په نننۍ موضوع کې موږ او تاسو د تیر درس په ادامه د نور خپرېدل په مستقیم خط باندې وایو، چې 350مه پاڼه ده. نو موږ او تاسو خو نور په تیره موضوع کې وپیژنده یا وم لیده، مثالونه هم پکې ورکړه. البته کولی شو دلته په دې درس کې هم وایي چې نور په څه ډول په مستقیم خط باندې خپرېږي. البته که چیرته دلته تاسو تصویر وګورئ، دلته دا د لمر وړانګې چې دي په یو مستقیم خط خپرې شوې دي. نو موږ او تاسو نظر دې تصویر ته ویلی شو چې نور څه ده؟ په مستقیم ډول سره خپرېږي. موږ او تاسو که چیرته تیر درس ته البته تیر درس ته وګورو، په تیر درس کې موږ او تاسو ویلي چې د یو جسم د لیدو لپاره باید له هغه څخه نور زموږ سترګو ته څه وشي راورسیږي. بعد د هغې نه بیا موږ او تاسو کولی شو چې دا جسم ووینو. خو اوس که چیرته موږ او تاسو داسې یو جسم په نظر کې ونیسو، یو نری کوک شوی نل په نظر کې ونیسو، البته دلته په تصویر کې هم موږ او تاسو کتاب کې وینو، دا تصویر تاسو دلته وینئ چې یو کوک شوی نل ده او د هغې نه لاندې موږ او تاسو وینو چې دا د شمې رڼا ده. خو دلته دا زموږ سترګو ته نه رارسیږي. نو بیا موږ او تاسو نشو کولی چې دا نل څخه څه شی موږ او تاسو بیا نشو لیدلی، یعنې د دې نل په منځ کې چې شی وي نشو لیدلی، ځکه دا نل خپله څه شی ده؟ کوک شوی دی، یعنې په داسې شکل باندې دی. اوس چې کله موږ او تاسو غواړو د کوک شوي نل کې که چېرته کوم شی په نظر کې ونیسو چې موږ او تاسو وغواړو دا یو شی دلته وګورو، نو دا د دې لاندې چې کومه شمه ده، د دې شمې رڼا چې موږ او تاسو ویل چې نورې په یو مستقیم خط باندې خپرېږي، او دا رڼا د دې سبب ګرځي چې موږ او تاسو بیا دلته اجسام یا شیان ووینو. نو اوس دلته د دې کوک شوي نل په واسطه دا رڼا نه خپرېږي. نو بالاخره دلته هم چې کوم شیان موجود وي، نو موږ او تاسو بیا نشو کولی دا ووینو. نو د دې له مخې نه ویلی شو چې نور دا نور چې ده په یو مستقیم خط باندې خپرېږي. او نور مثالونه هم کولی شو په دې کې ورکړو، د مثال په ډول لکه د لمر د نور وړانګې چې د ونو د پاڼو په منځ کې د منځ څخه څه شی کېږي؟ تیریږي. لکه څرنګه چې دلته هم تاسو تصویر وینئ، دې تصویر کې تاسو وینئ چې دا د لمر وړانګې د پاڼو نه څه شوي دي؟ د پاڼو د منځ نه تیر شوي دي. او کولی شو دا ځمکې ته د دې وړانګې راورسیږي چې بیا د هغې له مخې نه موږ تاسو کولی شو دا پاڼه ووینو. البته دا د پاڼو نه هم د دې لمر وړانګې په مستقیم ډول باندې تیرې شوې دي. او په همدې ترتیب سره که د کړکۍ مثال ورکړو چې له کړکۍ نه هم کوټې ته لمر څه شی کېږي؟ په مستقیم ډول ننوځي. نو دا ټول مثالونه دی چې موږ او تاسو ته بیا دا څرګندوي چې نور په شفاف محیط کې په مستقیم خط باندې خپرېږي. یعنې کوم محیط چې شفاف وي او روښانه وي، نو هغې کې بیا دا نور یا دا رڼا په مستقیم خط سره څه شی کېږي؟ خپرېږي. اوس په همدې د دې دپاره چې تاسو لا ښه پوه شئ، دا یو فعالیت به زه تاسو ته ووایم، خو دا به بیا تاسو کورنۍ دندې وي، په عملي ډول به دا په کور کې عملي کوئ. دلته فعالیت کې تاسو وینئ، دلته دا فعالیت زه تاسو ته تصویر وباسم. اوس دلته موږ او تاسو دې شکل کې وینو. که چېرته دلته موږ او تاسو یو درې کاغذونه په نظر کې ونیسو چې دا کاغذونه البته ډېر ډبل کاغذونه وي او د دې نه بیا لمر وړانګې تیرې نه شي، نو دا درې واړه کاغذونه په یو ځای کې موږ او تاسو څه کو سوري کا. البته د دې د سوري کېدو فاصله د ټولو کاغذونو یو بل سره برابره یا مساوي وي، یعنې هم په عمودي شکل او هم په افقي شکل سره د دې د ټولو هغه سوري اندازې یو بل سره برابره وي. نو موږ او تاسو ګورو چې د دې د درې واړو کاغذونو شاته که چېرته دلته یو شمه کېدو، نو دا د شمې چې کله موږ او تاسو کېدو دا د شمې رڼا دلته تاسو وینئ چې د دې سوري نه په مستقیم ډول څه کېږي؟ تیریږي. نو بیا د دې له مخې نه موږ او تاسو وایو چې نور په مستقیم ډول باندې خپرېږي یا نور په مستقیم ډول سره مستقیم خط باندې تولیدېږي. نو دا هم هغه د نور مستقیم خپرېدل و پر یو خط باندې چې موږ او تاسو ورباندې خبرې وکړې. البته دا موضوع یو عالم د نیوټن په نامه باندې دا عالم دا نظریه ورکړله چې ویل نور په مستقیم خط باندې خپرېږي. نظر دې تجربې ته چې هغه دا تجربه ترسره کړه، نو ویلي ده چې دلته دا نور په مستقیم خط باندې خپرېږي. نو دلته زه تاسو ته لیکمه چې نیوټن شی وویله،
چې نور په مستقیم خط باندې خپریږي. بعد د دینه چې نیوټن دا موضوع ویله، بعد د هغې نه یو بل عالم د هیوګنس په نامه باندې و، هغه بیا داسې یو نظر ورکړې، داسې یو نظر یې ورکړله چې نور د موج یا د څپو په څیر باندې خپریږي. یعنې نظر هغه خپلو تجربو ته چې هغه ترسره کړي وو، نو د هیوګنس په نامه باندې یو عالم دا نظریه ورکړله چې نور څه کېږي، د څپو په څیر خپریږي یا د موج په څیر خپریږي. البته دا کوم موضوعات چې تاسو ته د دې عالمانو په اړه وایم، دا زموږ ستاسو په کتاب کې نشته. دی د دې لپاره درته وایم چې تاسو په دې باندې پوه شئ، ځکه موږ تاسو بیا په لوړو صنفونو لسم ټولګي یا د دې نه بره ټولګیو کې بیا دا نور وایو په مختلفو شکلونو سره، چې بیا تاسو سره دا پوښتنه پیدا نه شي چې څنګه موږ تاسو په اووم ټولګي کې د مستقیم خط سره وویل، خو دلته بیا موجود سیر باندې وایو. بعد د هغې نه د هیوګنس په نه وروسته بل انشتین بیا نظر ورکړه. انشتین هم یو عالم و چې هغه بیا په داسې شکل سره نظر ورکړه چې نور په دواړو شکلونو سره هم د دا خپریږي، هم د یو مستقیم خط په څیر او هم د څپو په څیر باندې څه کېږي خپریږي. نو دلته تاسو ته لیکمه. یعنی هغه دواړه شکلونه کوم شکلونه وو؟ هم د مستقیم خط په څیر او هم د موج یا د څپو په څیر باندې دی وویل چې دا څه کېږي، دا نور خپریږي. نو دا هم د مختلفه عالمانو نظریه وی چې د نور په اړه وی. البته موږ تاسو په دې ټولګي کې په لنډ شکل سره وویل چې نور په مستقیم خط باندې خپریږي، چې دا د چا نظریه و؟ د نیوټن نظریه و، چې هغه نظر دې تجربې ته وکتل چې نور په مستقیم ډول باندې د مستقیم خط باندې خپریږي. خو بعد د هغې نه بیا د هیوګنس په نامه یو عالم نظر د خپلو تجربو ته، چې هغه یو لړ تجربې ترسره کړلې، نو ده ولیده چې نور د څپو په څیر باندې خپریږي. نو اوس تاسو هم په تصویر کې وینئ چې دا نور په څه ډول باندې خپر شوی دی، دا د څپو په څیر خپور شوی دی. نو دا د هیوګنس نظریه وه چې بیا د هغه نظر د همدې تجربو له مخې نه وویل چې نور د څپو په څیر خپریږي. او بعد د هغې نه بیا انشتین داسې یو نظر ورکړ چې نور په دواړو شکلونو خپریږي. کوم دواړه شکلونه؟ هم د مستقیم خط په څیر باندې خپریږي او هم د څپې په څیر باندې خپریږي. یعنې ځینو ځایونو کې ده چې نور یا د وړانګه البته په مستقیم خط په څیر باندې خپریږي، او ځینې ځایونو کې بیا هغه د څپې په څیر باندې خپریږي. او بل موږ او تاسو د نړۍ کې تر ټولو ډېر زیات سرعت باندې چې خبرې کوو، هغه د نور سرعت دی، چې د نور سرعت په یوه ثانیه کې تقریبا 300 زره ده. یعنې په یوه ثانیه کې د نور سرعت څومره دی؟ نو د نور سرعت په یو ثانیه کې څومره دی؟ 300 زره کیلومتره پر ثانیه. یعنې په یو ثانیه کې نور څومره سرعت سره حرکت کوي یا فاصله طی کوي؟ 300 زره کیلومتره په یو ثانیه کې دا فاصله طی کوي. نو وایي چې که چیرته د دې نور نه بغیر داسې کومه بل داسې وسیله وای چې په همدې سرعت سره یې حرکت کړی وای، نو په یو ثانیه کې دا د ځمکې په چاپېریال کې چې د محیط اوږدوالی تقریبا 40 زره دی، نو 9 ځلې به دې شاوخوا څه کولی؟ دوره به یې ترسره کوله په یو ثانیه. نو پر دې معنی چې د نور نه بغیر داسې نور اجسام نشته چې په دومره ګړندیتوب سره څه وکړي، دا فاصله طی کړي، یعنې په دومره سرعت سره فاصله طی کړي. یوازینی سرعت چې ډېر زیات سرعت دی هغه د نور سرعت دی. چې کولی شي موږ او تاسو یو مثال هم په دې کې ورکړو، د مثال په ډول د برېښنا او دا تندر چې موږ او تاسو ځینې وختونه وایو چې کله په اسمان کې دا تندر برېښنا صورت نیسي، نو لومړی موږ او تاسو دا برېښنا څه کوو؟ وینو یې، ځکه دا خپله دا نور ډېر زیات تیز دی، دا زر ځمکې ته رارسیږي. بعد د څو ثانیو نه بیا موږ او تاسو ګورو چې د هغې اواز هم رارسیږي. نو د دې له مخې نه ویلی شو چې د نور سرعت په یو ثانیه کې 300 زره کیلومتره دی.
نو زموږ استاد نننۍ موضوع هم دلته پای ته ورسېد. په دې هیله چې تاسو نننۍ موضوع نه اوس زده کړی اوسې، خو که چیرې غواړئ د کتاب پی ډي اف ترلاسه کړئ نو کولی شئ د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی، د هغې څخه ترلاسه کړئ. او د دې لپاره چې دا ویډیوګانې په منظم او پرله پسې توګه ترلاسه کړئ، نو زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ. د الله په امان.